چې دا هره ژبه شي د کروړونو چې دا هره ژبه شي د کروړونو زه د خپلې پښتنې ژبې نه زار شم. السلام علیکم زما وروڼو خویندو، ستاسو خور پښتنه د پښتنه ټي وي نه ستاسو په خدمت کې حاضره ده د یو نوي پروګرام سره. زما وروڼو خویندو، څنګه چې تاسو ته پته ده چې نن د مورنو ژبو ورځ ده او هر انسان به نن د خپلې ژبې صفت کوي، خو که حقیقت ته راوړئ نو تاسو ته پته ده چې د پښتو ژبه داسې ژبه ده چې څومره یې صفت وکړو، څومره تعریف وکړو کم دی، او څومره پې فخر وکړو هغه کم دی. نو موږ په خپله مورنۍ ژبه پښتو باندې فخر کوو او د الله تعالی شکر ادا کوو چې موږ یې د دې لایق ګڼلي یو. زما وروڼو خویندو چې په هر ملک کې هر ځای کې خپلو ماشومانو ته په کور کې خپلو ماشومانو سره خپله پښتو ژبه وایي او پښتو ژبه په لیکلو هم ورته ښایي، ورسره وایي او اورئ لیکئ او همیشه خپلو ماشومانو ته هم یاده ساتئ. دا پښتو ژبه ډیره د غیرت نه ډکه ژبه ده او دا همیشه ژوندی لرئ. خپله پښتو مه هیروئ او پښتو ژبه ماشاءالله زموږ مورنۍ ژبه ده او الله دې دا ژبه همیشه کامیابه ساتي. په خپل ژوندون کې تاسو به ډیر زیاتې ژبې ویلې وي، اورېدې به مې، لیدلې به مې، خو زموږ د دې پښتو ژبې مثال نه میلاویږي. د پښتنو وروڼو خویندو دپاره دا یو څو شعرونه هم ما لیکلي دي چې په نن ورځ زه تاسو ته ډالۍ کوم. نو امید دی چې ستاسو خوښ به شي. چې غټو تکلیفونو او غمونو ته ملا ټینګه کړي، د دې خلکو تپوس وکړئ دا خلک پښتانه به وي. په ملک باندې چې جنګ راشي او کفن د سره وتړي، په جار ټولو نارې کړې چې دا خلک پښتانه به وي. چې مضبوط هم په ایمان دي او په غیرت د سره تیر هم دي، چې مضبوط هم په ایمان دي او په غیرت د سره تیر هم دي، دا خلک پښتانه دي او دا خلک پښتانه به وي. زما وروڼو خویندو، زموږ پښتانه وروڼه خویندې چې د دنیا په هر ملک کې دي، په هر ګوټ کې دي، هر ځای کې دي، نو یا الله دې په خپل حفاظت کې وساتي، د غیر مذهبو د شر فساد نه محفوظ وساتي، د غمونو نه محفوظ وساتي. چې چېرته اوسئ ښاد اوسئ، خوشحاله اوسئ، بریالي اوسئ. دې سره ستاسو خور پښتنه تاسو نه غواړي اجازت په لوی الله سپارم. موږ هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله په امان.